د هنګری عسکرو نن سه شنبې د ګاونډي هیواد کرویشیا سره په جنوبی سرحد کې د اوسپنیزو مزو او دیوالونو د جوړولو کار ته دوام ورکړ څو خپل هیواد ته د کډوالو د راتاک مخه ونیسي. خو کرویشیا د کډوالو ډک په لسګونه بسونه چې له سربستان څخه راغلي وو د هنګری سرحد ته لیږلي دي. دلته وضعیت ډیر خراب دی، موږ په مځکه ویدیږو. دلته د خوب ځای نشته، تشناب نشته، دغسې چې ګورئ هیڅوک ښه نه دي. ځینې هیوادونه چې د کډوالو هرکلی یې کاوه لکه جرمني او کرویشیا اوس خپل هیواد ته د کډوالو په راتګ باندې بندیز لګولی چې له امله یې ښځې، نارینه او ماشومان پرته له سرپناه او خوراک په سړکونو باندې ویدیږي. 15 کلن همسا چې نه یې غوښتل مخ یې ښکاره شي د خپلې کورنۍ سره له سوریې نه اتریش ته راغلی. ما هڅه وکړه چې د هنګري له سرحد نه تیر شم خو هغوی اجازه را نکړه. بیا پوه شوم چې د کرویشیا نه تیریدی شم، هلته لاړم او له کرویشیا نه دلته راغلم. د کړونو ډک دغه سفر نه راغلي کډوالو ته د سره صلیب خیریه اداره د خوراک تر څنګ د فوټبال لوبې او نورې سرګرمیانې برابروي. موږ دلته دوه کانتینرونه ایښي دي، یو د کمپ لپاره او یو هم زموږ د کارکوونکو لپاره، ځکه چې موږ باور لرو که چیرې هوا سړه شي نو وضعیت به ډیر خراب شي. د سپیلفیلد سیمه کې لسګونه خیمې درول شوي دي. د اتریش پوځ وایي هغوی د کډوالو د زیاتېدو لپاره چمتو دي. موږ دلته په سیمه کې د کډوالو د ډیر شمېر راتګ لپاره تیار یو او د اروپایي اتحادیې نه د دې ستونزې د سیاسي حل تمه لرو. سږ کال شاوخوا 500,000 کډوال اروپا ته راغلي دي. د بشري حقونو چارواکي وایي د دې کډوالو 40% د سوریې له جګړو نه تښتېدلي دي. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری وایي هیواد یې پلان لري چې په کال 2019 کې څه د پاسه 100,000 کډوالي ویزې صادرې کړي چې اوس 70,000 په کال کې دي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.